لار ډېر کړولې خیر بادو بدا زمونږ السلام علیکم زیم محمد اکرم رانو کتن کو وانیو ملکا تا دا سکوارڈ دے دا مرگری دی بہت دا بیک دے بکی دیس خان خودمون گا نن بمون پہ یو بدل سٹیل کی زو پا موٹر سیکلو بان لے مابن لکه تاسو کوي مابن ته ځه دوستانو مابن ته روان یو تقریباً ګنټې لار پاتې ده نګرې نه بره روحتو دې ځای کې وتلېګتمتو موټر سایکلې بلګې اخېږو لکه ستړي شوي یې که نه
حضرت نذیر وادی مابند 40 منٹ پپاسیلا باندیو ولار ایران اکثر غلطی کی دل دا روڈ بند ہے من بدے سے ڈرالو او چوکل دمہ ہے پرے پاگے باندې تل پکار دی جڑا ڈر حسین ترین زہر ہے سو تست دا مشورہ در کوم کہ پور ویل گاڑی یا پ موٹر سائیکل راکے من کو پخپلے پ موٹر سائیکل راغلیو تگا مرگری دی را سرا ما بن استا کو پتہ نہ لگی جی کم زے کلا پدے غر ور کھیجو کلا پاگے ور کھیجو نسو سہولیات شتا لارے خطا کی او روڈ دے ہو ڈیر زیاد ستڑی کلو تا سورات تیسری یار بس ڈیر غٹ ستڑی شو سمرا چخ کولے زیو نو دمرا زیاد اکڑی دو داو گو رہے دیر آتا سوکلو کلچ رسے وشلو والا داو گو رہے نسا پلاستا نسا بل ساوزار شتا نو دکان پا نظر رازی او لاری ته تاسو وګورئ مخ په کته خیر دی خدا مخ په بره په دې ګټان نو تاسو ته یو پیغام میسج داره چې راځئ نو د ځان سره اوزار د موټر سایکلو برابر راوړئ پینچر دپاره پلاس وغیره کلچ رسۍ نورې مسالې تیل وغیره ځکه چې دلته سهولت بیخي نشته مکمل د نیش برابر دی نو دغه یو پیغام دی ګور والله دې هیرو کې یاره دوستان تاسو زه خبره کومه دې ځای چې کوم ایم پی آی دی روډ پرېدول خو سمول خو پرېدوا کم از کم دې کې چې کم چوک راځي دا خو ټوله لاره ځي چې دا په دې کې چاته پته لګي چې کم طرف تر ما بند لار ده نو دومره سه بورډ موډ لګول خو پکار دي که نه مونږ دوه درې بار بار زمونږ نه لار خطا کېږي په یوه ځو بیا راګرځو دوباره راځو نو کم از کم دومره خو پکار وه چوک راضی پائے کہ سب گھٹائے باندھی لکھلے کم از کم بورڈے لگو لے چھ کم ٹورسٹ خلق راضی چاہوئی نہ خدا لار نہ خطا کی گی چپ حساب نہیں پوا اور زے پزے ادرے گو گورو برسو یو بجرا روان شیو تقریباً چھ ماضی گرے دے علاقے حقولی دی خلار تالار دن فائنلی ما بند تر ہو رسیدو کسان نہ ویلکم ہو کی السلام علیکم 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 تم کو ڈیر سے مر گری راگ لی لار ڈیر اکڑو لے خیر آبادو بدا زے مونگا دوستانو یقیناً چې مابند ډیر زیات ښکلی ځای دی بالکل ټاپ ته راختلی یو او دا ځای به مونږ آبادو سیٹر روم میں